ضايع. ضايع. فرانا. فرانا زويا. فرانا زما كرانا زويا. فرانا استعلام على وشول زوي متى وجا حمد ابو مختل اتش بينا تو يا شي رازيلي ده زوي قاتل متى يا غلاشا كمبل كاستون زلري بشرفانو بلزن نبي زي ما مرضى ربي ما تهو قري خد هاي موهوها او داريك تسليم يو دسمك وقمنا ساي تسليم شاي او داريك بشرفانو دي كارتا وقورا كيو ظلما وقوري رنگو نور تفکلا کانو دنیا لگی لگی فضا کے مبدل ون دات کلنو ما شمانو زانگو دسرو با دنو پڑیر موت روئے دات نازنو ادا گانو نڑے دبد رنگی پدڑو ما خڑوئے زمون پکلی کی شرم جوڑوئے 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 نور مز ختم شوم ودری گئی متکتے متکتے مورے پاتے گا مورے سر کا پاتے گا مورے پاتے گا اوے مجل اوے مجل اوے مجل اوے مجل اوے مجل आजल एम्बुलेंस मोड़ो देर का सांता भी अच्छी नहीं थी आजल दे आजल جمال او رزیل نظام مکرو پتا کاو کی پڑ شویو اسا مادا اتے رہے گی مشانا دعا میر منیر
ورسره وي قماندانا اغوي لارل وتكتيد القماندانا تتبعي بادرة تبعي والدي ما تاونا وايل ما درتاونا شو هيلاي وامي غوكتال تي درتاو خوضو من شو هيلاي قماندانا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن أدى سنو الكارد يا مكان وشتون كي يوصن وين سنو الكارد أدى إنسان عند إنسان إنسان عند عمره بيار سخته دي يابا قولي يابا دي يابا قولي دي يابي قولي أرزق صداي دي يابي قولي أرزق صداي ها قولي سنجيو إنسان واجني ها مرشا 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 ايو صنوايا أدين سان ما شاء الله أدوم راس أنا دي ها أزلا شدي فاتم رضا دکتره دکتره دل تراشا دل تراشا دل تراشا دا ما شوم جواندای دی گرانه دکتره دا و گورا اماشا اماشا گولا ایسی نکیبا زماره یا جواندای دی ورطا و گورا ساخت دی جواندای دی جواندای دی جواندای دی دکتره دل تبایم جواندای دی جواندای دی جواندای دی جواندای دی جواندای دی داسه ډول سړی دی یو څوک چې نه پېژني ولې ورته دومره خفه کېږي دې دواړه واده کوه وروره تروسه نه مردار شوی بی شرفه دلته گیر پاتې شوم همداسې ده زر کوه ناز عقل دې په کار واچوه که نه نو دلته دې سر د مرغۍ غوندې پرې کوي بې شرفه ماشا دا راتلې ژوندی دی خدای دې ووهه بېشرفه ولې دې داسې وکړل بېشرفه دې ماشوم ته وګوره وګوره ها بېشرفه ها نازا هغې امر وکړه هغې داسې وکړل هغه بېشرفه چېرته ده هلته ده دا چر رتا سی اندلتا پاتے شای ماشا او در اگر مدد دوی دا خودل دی مشر دی بیشرا فانو او در اگر موسیقی
چې د تښتې دلو هڅه ونکه وروره داسې مکوه داسې مکوه وروره سمه ده وروره ډز ونکه خیر دی وروره داسې مکوه وروره خیر دی پاسېږه مخکښې قاتلانو عدالت به حساب ورکوي بې شرفه پاسېږه جلیله جلیله نازا په کلي کې ده کلی کې ده په تښتېدلو نه و بریالی شوی سره کې د مړو څانګې ځان یې پټ کړی و وای ښه جرات یې کړی کمانډان صاحب هلته ده جلیله ته دوی بوځه مخکې شئ مخکې شئ نازا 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 ځان ښکاره کړه پوهېږم چې ته دلته یې ځان ښکاره کړه دا کار ختم شو سرداره دا کار تر دې ځایه پورې و ویولا نازا ویولا مننه کوم سرداره کماندان صاحب درلګې مشر دی کماندان صاحب کماندان صاحب ټپی شوی کماندان صاحب نه پسار یې ووهلم چا ووهلې قمندان صاحب نه زه رازیلې جلیله زما وسله یې هم اخیستې ده ډاډه یې قمندان صاحب که نازا وای ته به یې وخته وژلی وای نازا و جلیله هغه مې ولیدله نازا ته بې هوشه کړې وروسته یې بیا ونه وژلې لاړه وتښتېده داسې کومه خبره نه ده قمندان صاحب یا هغې رزیل خپل عقل لاس ورکړی یا هغه نازانه وه له مخې مې لرې شه مېرمنې چېرته دي په وړې سمسه کې مو واچول نازا قمندانې ما سره د خبرو کولو پر مهال ودرېږئ دا ښځه لیونۍ شوې ده عقل یې له لاسه ورکړی
تازیلا راغلا خدای تا تخپل سزا در کوي. ولی می هغه په دې سر ونه ویشته ولی زما لاس ولی ولرزیده لکه چې ته له سردار سره په هوش راشه نازا ستا په کتاب کې مینه نشته دا له ځان سره څه خبرې کوي نه پوهېږم د مینې په اړه څه خبرې کوي دا په مینه چیرته پوهېږي تاسې ولې راته داسې رڼې رڼې ګورئ ها ولې ګورئ ولې په دنیا حکم چلونکو خلکو ایٹم بم طاقت لرونکو خلکو دنیا زمونگا یو شریک کلے دے زمون پکلی کی شرم چھوڑا زمون پکلی کی شرم چھوڑا تو جاڑی اس خبر ادا یو لبل سا ہی تیرے مینے دل دو دا دیکھو دیکھو انو خیال دو نیلی دل شاہینا پکلی کی شرم چھوڑا زمون پکلی کی شرم جوڑا وی زمون پکلی کی شرم جوڑا وی خود دی جوبل نشو کنه گرانا خیر دی نور نمون باید همواده بکو زه هم غوارم چه ماشوم بلرم نور به تمره به تمکی گو زبای تا تیو سو وایا سمده شاهینم هر سر چو وایی را تا بی بایا خوصند اللہ سواده کهو به دی غم جن حالت که باید یو دو خوشحاله کار بکو لگ باید خوشحاله شو ماشون بومو پیدا شی آقا هم دره ماشومان نه نه لده نده هم دیر بی اصلی باز دای خیر دی نورو پو هشا زه هیس کلم دی ماشون سیفتا نشم که دلائی کلچه حقی نازمات شکنجر اکڑا لها غنه و روستا زده ماشون سکتنه کیگم جاڑے حیث خیال میں ولی در توران کسان موانی بار مرکزی خماندانی تیلی گو خماندان سای ساران واسب لارک دی حال تزی تاسید غیر ازیلی نازاب حال پیدا کئی زینب و زلال لورمی وشوره سرداره باشم قماندان سایم سرداره که زماغا گوری دواب رکا داده نازار ازیلی غاک دهی سنزده صدر ازیلی ها؟ سنزده صدر خپل حد دیو پیجنه سرداره تر سوچی دامیر منی ماسراوی تداس خبری نشکولی کنونو حالا دی خرابیگی کوئی سارا کار مالا را بے شرفے کنٹو جے دے کھو غلائشہ دل گئے مشرا
سونزا دې څه ده راځلې سونزا دې څه ده ته بې ځایه اړیکه نه نیسې بابایا ښه غوږ شه سردار د دې مېرمنې په بدل کښې زه خپل زوی غواړم په هغه بې ګناه هلک څه کوې ها د ځان غوندې دې غره کښې ترې رازیل جوړوې ها رازیلې تا ته یې څه زه خپل زوی غواړم که نه نو زه د دې مېرمنې مړې تا ته درلېږم کارملاره هغوی سره کارملاره زه به در سره ګورم رازیلې زه به در سره ګورم ته زموږ منځ کښې مه راځه احمقه تا ته یو ساعت وخت درکوم سرداره زوی مې که زلکیا ته راوله که نه نو دوی وژنم سرداره بې شرفې ښځې اوسه کوو قمندان صاحب زه دا نیت نه لرم چې هغه هلک ورکړم جلیله سرداره امر وکړئ قمندان صاحب ما د هغې رازیلې ښځې خبرې واورېدلې هغه هلک تا ته درلېږم قمندان صاحب هغه بېچاره هلک بې لارې کوي د زینب او د زلال د ژوند او مرګ خبره ده ماشوم ورکه سرداره امرم پر ځای کې قمندان صاحب ماشا څه خبره ده نزا ته خپل زوی ورکوو زینب او زلال خور ترې راخلو ډاکټره یعنې تبادله کوو هو موږ په هغې ښځې څنګه باور کولی شو موږ ټولو ته هغه شیطانه معلومه ده هغه خپل زوی اخلي زینب او زلال وژني دوی موږ چېرته بیایي نه پوهېږم مخکېشه سمڅه تیاره ده نازا قمندانې رازیلا په دې کار کښې ته هم لاس لرې رازیلا بېشرفه له دې ځای نه نشې وتلی بې غمه اوسه ته څه وایې احمقه غلی شئ دوی دننه نه ښکته کوي زرکوی همدلته کښېنه موږ به ولې دلته راوتلو نازه خبرې مه کوئ غلی شئ ما ته وګورئ د دې څمڅې د بندولو کار پیل کوي داسې وړاندې لاړ شئ وړاندې لاړ شئ لاړ شئ دا تاسو څه کوئ مه رانږدې کېږئ دا ته څه کوې ستا ستونزه څه ده دلته تاسې بندوم سردار قمندان سره دشمنه کړې ده زوی دې اخېستې موږ دې ورکولو تاسې نه ورکوم زه تاسې دواړه دلته ژوندي خوښوم تاسې دواړه به دلته د یخنۍ او لولګې نه مردارې شئ هغه بلای به هېڅکله هم تاسې پیدا نه کړي زرکوی بندی کوي زرکوی ټیلی کوي کله دې ځای څخه سمسونه تېر شو کزلکایا ته ډېر زه رسېږو دا ځای باید د مخکې خپل کنټرول لاندې راو زه خو وایم دا سم کار نه دی یعنې هغه نزا رازیله ده کوم رسالت کوي د خپل نوم غوندې هغه پېژنم ډاکټر رښتیا وایي هی نور څه وکړو تاسو ته کومه لاره معلومه ده ملګرو قمندان صاحب رښتیا وایي د زینب او زلال لپاره باید دا لاره وازمویو بله چاره نه لرو ګوره زه دوه ماشومان لرم داسې مه کوه خیر دی داسې مه کوه خدایه داسې نه شي کېدلی راځي لاره موږ ته څه ژوندي غږ کړو بېخي کلک شو که په توبو لګېږي اغېزه پرې نه کوي د دې مېرمنو لپاره ژغورېدل نشه نازا قمندانې نور نو کار د هغه بلا و راتګ ته پاتې شو نازا چېرته یې امر وکړه جمال قمندانه زر تر زره شر په نارکلي ته لاړه شه هلته د یو سرتېري جنازه ده کورنۍ یې غواړي چې هغه ښخ کړي له هغې جنازې نه په پروپاګاند کښې ګټه اخلو د ښخولو مخه یې ونیسه قمندان صاحب خو خبرې مه کوه زر هلته لاړه شه
همدل ته پاتې شه ډاله چې راغله خبر راکا په دواړو سرګونو ځا قومندانې مخکې شئ زرکا بای جنازه دلته په تمه ده دا له مړي سره ظلم دی تر څو چې ژوندی به هغه مقام وځوروه اوس یې د مړي نه څه غواړئ غواړم چې زوی مې خاورې ته وسپارم خلاشه تر څو چې د سازمان امر نه وي جنازه نشي ښخولی د څه شي سازمان د سازمان په نوم زما د زوی سر وخوړی خلاشه دا سړی څه وایي ها غواړي چې جنازه ښخه کړي یوازې په تمه شئ جنازې د ښخولو لپاره تیاری نیول کېږي کله چې وخت یې راغی جنازه به سازمان ښخه کړي خیر دی جنازه په ارامه پرېږدئ ګناه لري زموږ په دین کې مړې نه په تمه کېږي ته وکالت مه کوه ستا دین ما پورې اړه نه لري زه چې څه وایم همهسې باید وشي نازه قمندانې عجل دی څه خبره ده ډاله راروانه ده نازه قمندانې سمه ده ما ته وګوره جنازه سازمان ښخوي که دا کار مو ونه کړه ټول وژنم پوه شوئ مخکې شئ څه کوئ زه تاسې مرده روم بې شرفانه تاسې جلیله جنازه ده سلام علیکم علیکم سلام خیرات دی دلته څه خبره ده د ده زوی په غره کې وژل شوی خدای دې وبخښي کاکا ژوندی اوسې زویه خدای دې له تنه راضي شي جنازه ولې په میدان کې ښودل شوې موږ یې ښخوو خو دوی مو نه پرېږدي مراسم جوړوي یعنی پروپاگان جوړوي بېشرفانو کم اخلانو مړې والې په ارامه نه پرېږدي بېشرفانو ډېره بښنه غواړم کاکا خپل ځان مې کنټرول نه شو کړی درې ورځې کېږي چې جنازه یې ښخولو ته نه پرېږدي تاسې یو څه وکړئ قومندان صاحب قومندان صاحب مړی موږ ښخوو ښخوو یې جلیله نشي کېدلی قومندانه جنازه موږ ښخوو زموږ ملګری دی غلی شه ګورئ تاسې ټول دلته مرده راهم مړې مو درې ورځې نه درې میاشتې په تمه کوم پوه شوئ ها زر کوئ جنازه پورته کوو کاکا ژوندی اوسې زویه زر کوئ زر کوئ بېشرفانو تاسو دلته هم را ورسېدلئ څنګه داسې بېغمه ګرځئ څومره کسان چې لارې ټول راټول کړئ د دې جنازې د ښخولو مخه ونیسئ سمه ده نازا قومندانې زر کوئ بېشرفانو موږ له تاسې نه هېڅ ځای کې هم ارامه نه یو مخکې شئ Thank you.
زوی سرتیری و قمندانه هغه اوس مړ شوی کاکا هغه سره اوس خدای سبی کوي خدای دې له تا نه راضي شي زویا زموږ له ټولو نه دوی سرزوري کوي قمندان صاحب ام الله چې نلګی مشر رښتیا وایي مشره د ځناورته یو کسه سبق ورکول پکار دی امر وکړه سمدلاسی هغه خور قمندان صاحب سمه ده جلیله دا کار ستا طریقه ترسره کوو خدای دې له تا نه راضي شي قمندان صاحب اصلی وصلی تا ته پرېږدم صبر وکړئ بې شرفانو بې شرفانو یا زمون کسان خط میگی نزا قماندانی آقای وولو نزا قماندانی احمقا یا دو کسان با وولی آقای نور با مون سر بیاد سکویت پوهیگی صبر وکی بلاو کلا چلی تا سرمی کار خلاشو سخت سزا با وو گوری زرکوی زو بیشرفانو ورک شو بیشرفانو متک نی بیشرفانو جلیلا زنوی کارم راغلو جلیلا زرکاو بس دای نور نو کار لرو اقا حالک ورکا گو زینه باو زلال تری راخ بو زرکا با بیشرفانو دیده زرکاو تو زنگ زلال زنور نشم کالای زینه من ختم شو زر مستره کوا آقا تیگه من گنو شو تیلا کولای زینا سردار اورورا څنګه یې قمندان صاحب ښه یم قمندان صاحب سلام جلیل اورورا دا زمرای دی زمرای قمندان صاحب دا به مو په خپله ډله کې نیولی و که څنګه قمندان صاحب ګوره هغه راځي لکه زبه ده په غرونو کې بېلارې کې زه دې ولې راوغوښتلم وروره ګوره ځوانه مور دې تا غواړي تا هغې ته ورکوه هغه نه غواړم خیر دې مه هغې ته مه ورکوه زه هم نه غواړم چې تا ورته ورکړم خو مور سره دې دوه مېرمنې دي هغه ته اخلي هغوی موږ ته راکوي زه نه غواړم چې د هغې څنګ ته لاړ شم خیر دې مه هغې ته مه ورکوه نور نو مژړه هغه ستا مور ده دا هلک رښتیا وایي قمندان صاحب که زما مور داسې وایي ما هم ژړلې جلیلا زه خاص کار کېدلم سردار وروره کېږې زمریا که مور دې ونه غواړې ته کېږې یو تکړه زړه وار تور کس کار به شې سمه ده مرا نږدې کېږئ چیرته یې ما پسې مه ګرځه یو کس در لېږم زوی مې هغه ته ورکوي تر څو چې زینب او زلال نه وي راغلي زوی دې نه درکوم هغوی اخلي زوی مې نه راکوي زه په تا باور نه کوم ګوره راځلې ښځې دا نازانو مې ښځه ډېره چالاکه ده شیطانه ده او منافقه ده ځکه په هغې باید باور ونه شي
ګوره ډاکټره، که ته او ډلګی مشر خپله مېرمنه غواړی نو زوی مې راولېږئ، که نه نو مېرمنې مو په تابوت کې ږدم او در لېږم یې. ګوره رازیلې ښځې، لږه انسانه شه، زوی دې دلته ستا غږ اوري. نازا سمه ده، کس دې راولېږه؟ قومندان صاحب. په هغې ښځې باور نه کېږي وروره. بله چاره نه لرو. زه لاړ شه. زه هیله منده یم، زموږ کسان موږ پیدا کوي زلال. نه زینب نه، هغې ښځې هغوی غولولي، موږ مړه کېږو. ډز ونه کوي، راځم چې هغه هلک واخلم. ده ته وګوره، هغې سام سړی پیدا نه کړه چې دا یې راولېږه. زه لاړ شم. بې شرفه، زه اوس له تا سره ګورم. جلیله کار مه سختوه، زر کوه ځوانه، دا سړی تا خپلې مور ته بیایي. ما هغې ته مه لېږه وروره. زر کوه ګرانه، موږ بله چاره نه لرو. زرکاو رازا رازا. زرکاو مخیشا. ادوی سشول زویا، زویا زنه غوړم چې له تا سره لاړ شم. اما ودرېږه، زوی مې کم ته بوزه. امرم پر ځای کېږي نازا قومندانې. زرکا تازه زرکا وای، له ما سره راشئ. شي ما خپل زوی واخیسته، ستاسې ځای یوه اونۍ هغې ته نه ښیم. تر هغه وخته به دلته د یخنۍ او لولګۍ نه مردار شي. بې شرفانو، ما خو درته وویل چې دره دوله هغوی غولوي. خدایا هغوی نه ښکاري قومندان صاحب. دا نو څه وشول؟ زوی دې واخیسته نازا. زلال او زینب چیرته دي؟ صبر وکړه سرداره، زه یې درته ښیم. دلته ډله راځي، موږ تیار یو نازا قومندانې. سرداره زما هغه ګاوري هغوی د تپې شاته سمڅه کې دي. که د کومې لوبې پلان دې نیولی وي نو پښېمانه به دېکړم. خبره اوسه زر کوی. ما پښېمانه وي، راشه ما پښېمانه کا. زر کوی خواره شئ. هغه اسمسه نوره پیدا کړئ. دلته کوم اسمسه نشته وروره، هغې رځلې بیا دروغ وویل. هغې موږ ته ونه ویل چې د تپې شاته راشئ. هلته هم تپه ده، همدلته هم تپه ده. هغوی چېرته دي؟ هغوی چېرته دي؟
زلال زینب دا د قماندان غږ دی زلال ته چیرته یې زلال که کنه لکه چې ډاکټر غږ وکړه قماندانه دلته یو ډاکټر زلال یو ځل ځواب راکړه زموږ غږ مو اورېده یو غږ وکړئ تاسې چېرته یې زلال تاسې څومره غلي یاستئ نه غږ ماک څوک نه اورې دلته څوک نشته قماندانه موږ دلته یو موږ وژغوره قماندانه خیر دی زموږ غږ واورئ موږ یې سپڅکې بندې کړي ډاکټره پیدا کولای دل تمړه کې کو ختمې کو حالت یې واس مسته د قماندان صاحب ما خو یې سمونه لیدل دا ما هیروي چې ساسې په وړاندې نازه ده د هر احتمال په اړه فکر باید وکړو سمه ده څه کوو وروره اسانه ده ګرانې یو دوه ډزې کوو دې ته په ډزو سره کشپول وایې ډاکټر رښتیا وایي دا دی اوس ګیدړان لا کاره شول هلته ګیدړان دی ګیدړان په کمی کې وغورځولو کاره شو چې هغوی کوم ځایونو کې دی شاهینه زموږ ساتنه وکړه امره په ځای کېږي تاسو شاته پورته نه تپکې فلوري ته دندې ته تیاری هم سمه ده زما رایه دوه میندې دلې جانیلا ډاکټر آس لې زر کوئ خواره کېږو او را پرده کېږي قماندان صاحب هغوی چیرته دي چا ته معلوم دي موږ یې نه وینو میدان کې نه ښکاري لاړل وتښتېدل کله دلې دلې یو چې موږ دې دلې وځو ها خوشون قماندان صاحب د خدای په مرسته غن خورم بسم الله و دې نه لیدلم ګیدړه دا دې دلته یم بسم الله مخکشه زر کفا څه خبره ده زر باید شاته وګرځو مر ژوبله مو ډېره ده دوی ځانګړې ډزل شوي زر کوئ ودرېږئ بې شرفانو ودرېږئ تاسې چېرته ځئ خرسانو دوی ختم شول قماندان صاحب خواته کلا بند شوی ای وزنی مو غورده بای لاسو نو پورده و نیزه دی بنده نوزه تیر شا دست تیر شا
تيرشا بلزل دا پختره نکوا یاد سڑی غنده وبایا این آزا سرا چی کم میرمانه بی هاگوی چیر تا دی یازا تاسه دلده خواه خوا گوره وامی ویل چیز بلزل دا پختره نکوا نپوهیگم بی شرفا بے شرف ادا سمانہ لری چھ نہ پوہے گو ہا تا سمانہ لری چھ نہ پوہے گو ہا گورے زمانو ما صاحب خرابائی جلیل دے زتا بو جوڑون کے تا بو جوڑون کے استا سے خوندے کی دڑان میں ڈیر مردار کھڑی دی تا سے ہا مردار او سوک چھ وائز نہ پوہے گے پتہ مارا چھ ہا غواڑی و وشل چھ باز دای جالیلا باز نده خماندان صاحب باز نده خماندان صاحب کاراواش دست بکی خماندان صاحب حالک مواله ور تبار که به حقیقه زم مواله باورو که نورما پاش از ما ریا به حالک باور کولو سر مزاینب و زلال تا در جواندی پاتی که دلو وقت در لاسه که نزا آقوی پخپل عملیاتو که کاره بی نوی لوبی پلا نوی منگ هم ده آقوی ده لوبی ده خراباولو لپر اخبالی لوبی تا دوام ور کبو نازا زما غاوري نازا زواب راکا زواب راکا نازا تولي ما نتختي زويا زه دې ولې دلته راوستم له تا سره یو ځای یو نوی ژوند پیلوو زه نه غواړم چې له تا سره ژوند وکړم زه درس وایم سردار قمندان غوندې عسکر کیږم څه ډول خبرې کوې عسکر ماسکر به نه کیږې کیږم کیږم زه ستا مور یم زه چې څه غواړم همهغه به کوې کاشکې چې ته مې مور نه وای ته یو بده ښځه یې زه ته نه غواړم غلی شه جمال قمندان تا غواړي نزا قمندانې دې هلک ته پام کوه بېرته راځم پسترګو نزا قمندانې که په ده څه وشول مرداره وم دې لونه کیږي چې موږ له تاسو سره مرسته کوو تاسو ته چې کوم فرصتونه په لاس درځي هغه بې ځایه له لاسه ورکوئ وروسته بیا د سولې خبرې کوئ د دې لپاره چې موږ آزاد پاتې شو باید خپل عملیاتو ته چټکتیا ور په برخه کوي په سوریا کې چې د سازمان کومه ډله ده هغه به هم له تاسو سره مرسته وکړي جمال قماندانه قانونو د دې ټولو کارونو پله پته اچوو هغه وخت به بیا وګورئ چې سوله څه ته وایي ګورئ په ځینو کارونه زه نه یم خبر زه په بشپړ ډول ستاسو د هیواد امر لاندې یم ستاسو احسان مند یم تاسې هر څه چې غواړئ زه د هغه د کولو لپاره چمتو یم ښه نو غوږ شه د هیواد نه د باندې هغه ارون چې دی خپل غږ ډېر پورته کوي باید مخه یې ونیول شي ښه ده خو له هغه سره
ډیر خلک مینه لري. ګورئ سازمان ته کار مه ګورئ. هغه خو د هېواد نه د باندې ژوند کوي، دلته نشي راتلی. دولت هم ورسره حسابي لري. دولت هغه سره د سبي په پلمه هغه ته لاره هواروي. په دې ډول سره هغه نور هم پرمختګ کوي، تاسې ته هم زیان رسولی شي. نه داسې کار نشي کېدلی. نن د هارون د زوی واده دی. هو رښتیا وایي، د هارون د زوی واده سرحد ته نږدې په یوه سیمه کې ترسره کیږي. هارون هم له سرحد نه تیریږي، واده کې ګډون کوي. دولت ترې خبر دی. د هارون د وژلو لپاره ښه وخت دی. د وژلو پړی هم په دولت اچو. په دې ډول سره د دولت نوم بدیږي او سازمان د خلکو په وړاندې ارزښت پیدا کوي. څه ته چې اړتیا وي سمدلاسه وکه. سمه چې د واسې پوره وي هغه کپم. یو بم کولی شي دا کار خلاص کړي. نشي کېدلی، له هغه نه ښه ساتنه کوي. هغه ډېر هوښیار سړی دی. موږ ته داسې یو کس په کار دی چې هارون ته نږدې ورشي. یو کس په کار دی چې هغه میرمنې راوله نازه. میرمنې؟ خو هغوی موږ پلوري قومندان صاحب. خبرې مه کوه، خبرې مه کوه. زه هغه میرمنې راوله، زه لاړه شم، لاړه شم. هوا ډېره سړه ده، لاسونه مې حصه کېږي. زلال زما هم پښې مې بې حصه شوې. ډېر خوب راځي. پام کوه چې ویده نشې زلال، کنه نو بیا به هېڅکله بېرته راویښه نشې. زلال زلال هیله کوم. زلال په هوش راشه. زلال په کوم سوري کې دننه شوې؟ رازیلې ځواب راکه کنه. هغه رازیله ځواب نه راکوي. اما شاسه کوو. اسیران مرکزي قمندانۍ ته لیږو. موږ د هغوی لټولو ته دوام ورکوو. مخکې شه کم عقله لیونیه. هیله کوم ویښه شه زلال. خیر دی، مه ویده کېږه. شکر خدای موږ پیدا کړو. قومندانه، قومندانه موږ دلته یو. جلیلا دلته یو. وګوره موږ پیدا کړو ویښه شه. قومندانه دلته یو. خیر دی جلیلا، راورسېږه موږ وژغوره. تاسې تر اوسه له ما سره یې پوه شوئ؟ هغوی راغله نازه قومندانې. دننه شئ، زر کوئ دننه شئ. ورکشه احمقانو لاړل. هو لاړل. زه قومندان کېږم. سردار ورور سره مې ژمنه کړې ده.
دومره سخت کار نه دی. وعده کې ګډون وکړه، هغه سړي ته یوه ډالۍ ویسا. هم دومره هغه په بم والوزوم. بېځایه هڅه مه کوئ، که مړه هم شم هغه واده ته نه ځم. دې ته ډالۍ ښکاره کړه. داده ودلی ده پم نده یوه ډالۍ ده، پوه شوې؟ ښه نو زه دا ولې هلته ویسم؟ دې ته به هم حساب ورکوو. ها آرون زما د ماشومتوب ملګری دی، خو له سازمان سره یې اړیکې ښې نه دي. اوس که زموږ دا ډالۍ څوک وګوري، هغه واده کې نه پرېږدي. تا هیڅوک نه پېژني، ډالۍ درنه اخلي. په منځ کې به یو لیک هم وي: پخوانی ملګری ته مې د واده ډالۍ، پوه شوې؟ تر څو چې ته ډالۍ ورکوې او بېرته راځې، زموږ کسان به تا پسې وي. کله ډالۍ یا عسکرو سره د کوم اړیکه ونیوله؟ دا په اوبو کې اچوم، له یخنۍ نه مردارووم. هغې سره کار مه لره، جلال ډېره ناروغه ده. زوی دې د دولت لپاره کار کوه، د چا له امله چې هغه وژل شوی د هغوی سره مرسته کوي. زوی مې ستا خاوند وژلی، احمقې ښځې. بس دی، کورنۍ موضوع مو پرېږدی. سمه ده، څه چې ته وایې هغه کوم. دا ډالۍ واده ته وړم. سردار قماندانا، سترګې وتاړه، ما ته وګوره. کله چې لږ کمپنه لرې شوه، بیا ورته سترګې خلاصې کړه. په سترګو نازه قمندانې، له هیچا سره باید اړیکه ونه نیسي. له هر قدم نه باید تاسې خبر اوسئ. په سترګو نازه قمندانې، سر کوه واخله، زر کوه. نازه قمندانې، نازه قمندانې، څه خبره ده؟ نازه قمندانې، هلک وتښتېده. تا څه وویل؟ هلک وتښتېده نازه قمندانې. څنګه وتښتېده؟ ټول کام مې ولټوه، نشته قمندانې. خدای دې ووهه. شیخ موزه، کسان راټول کړه. سمه ده، زر کوه، زوی مې پیدا کوو. سمه ده. ولکانه زویا، اخوا ته وګورئ. هلته دی، هلته دی، هلته لاندې دی. منډه کوي زویا. ولکانا، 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 زویا، زویا، په تا څه وشول؟ مه ودرېږې، زر کوئ، زوی مې را واخلئ. پورته یې کوئ. بې شرفه، ستا له امله بې شرفه. څه ته ګورئ؟ هله زر کوئ. زر کوئ، مخکې شئ. وګوره، زر کوه، وګوره.
دا واخلا زری وچکا څنګه راته داسې ګوري زه لاړ شه اور ولګوه چې دا وچشي په سترګو نازا قومندانې حالت یې څنګه دی ته باید ډېره ده قومندانې باید کمه شي کیدای شي چې سای بنده شي ته باید ډېره ده یو څه وکړه ډاکټر ته اړتیا ده قومندانې کانونو بې شرفه کانونو څه زه ورک شه کانونو کانونو تاسو ټول وردارووم که په زوی مې څه وشول دا غرونه سوځوم ډاکټر زه ډاکټر له کوم ځای نه پیدا کړم نیول شوی ترهګر در لیږم قومندان صاحب سمه ده سرداره زویه هغوی به زه وسپارم تاسې د زینب او زلال لټولو ته دوام ورکئ امر مرزا کې قومندان صاحب پورته شه پورته شه زر کوه سرداره سرداره ځواب راکړه خیر دی نازا راځي له ده قومندان صاحب نازا د دې لوبې بدل درنه سخت اخلم اوس د لوبې موبې خبره پرېږده ګوره ګوره مېرمنې درکوم خو لومړی د زوی لپاره مې ډاکټر او درمل راولېږه خیر دی ډاکټر او درمل غواړې بې شرفې فقط موږ د ملګریو داسه ډول ښځه ده لومړی زینب او زلال راکړه نازا د زوی حالت مې خراب دی ګوره که ډاکټر او درمل راونه لېږي دوی دواړه وژنم سرداره ورته وایه چې حالت خراب دی سرداره وروره د هلک حالت خراب دی بېچاره ډېره تبه لري وژغوره به هلک سر شوی اسه ستونزه لرې کله چې تښتېده او بوکل لوېدلی بېچاره ډېره تبه لري سای بندېږي ډاکټره سمه ده مېرمنې زه هم دا اوس راځم چېرته راشم ځای راوښیم لوی ګړنګ ته راشه یوازې به راځئ ډاکټره سمه ده مه ډارېږه ډارنې ماشه که اجازه مو وېزه سمه ده ډاکټره لاړ شه هغې راځي له دغه روغتیایي خدماته موږ وړاندې کوو ډاکټره ګوره ملګریه زه سمه ده خپلو کسانو څنګ کې اوسم همدارنګه هغه ماشوم څه ګناه لرې ډاکټر رښتیا وایي ته په هغه لکه څه وشي نازا د هغه غچ له زینب او زلال نه اخلي ماشا زه د هر څه نه تاسو ته خبردار کوم سمه ده او خدای په امان قومندان صاحب د زینب غږ مو ونه اورېده فکر مې دی جلیله که په زینب څه شوي وي بیا صبر ولره جلیله په هر څه به پوه شو دریګه تاسو کې خوري پدې کې سدي څه د چا خپلوانه یې خوري ما د علاقه مې دالې دا وړې ده څه دې دې کلي نه نه دا د څه شي دالې ده هغه دا دالې ده هارون هغه په خوانی ملګری را لګلې ده دا مې نه راولې نه پرېږدي چې دننه راشي په دې کې باید را دې کسان ونه اوسېږي موږ ته امر شوی ما ته یې دالې نه وړې ده همدارنګه دا واده زما دی ته کار ملاره لا تخوري
ډاکټر راغی نازا قمندانې دا دی ډاکټر را انزار کوي سترګې مې خلاصې کړې مه ډارېږې خورم هم نه دا دی را ورسېد نو سر ټوکې مې وکړې ټوکې مې وکړې نه دی خورم هم بیا وډار ش کم عقل ډار نه خوشې کا خوشې کا مېرمنې زلا څنګه یې اوس مینا محبت کول پردی غلی شي زوی می وګوره ډاکټر ا ها سماره سماره اتا څنګه تاسو راته ګوري کما خپل نظر کو باک سمې راکا دې مردار پرې ته ته وګوره یا اصل لار مېرمنې انده هله کوړې راته بالاره پدې مون هم په هیګو سماره ادا سې چې دارا شخ پلای وګوره ډاکټر ا اوس ما ذهن کې یو عجیبه پوښتنه پیدا شوه ازه دا وایم چې زینب خور چیرته ده تا ته یې څه ته خپل کار کوه اوس نو ما داسې یوه پرېکړه وکړه چې تاسو چې ما زینب نه وي لیدلې دا ماشوم نه مینه کوم ا پرېکړه ته وکړه اندې هلک حالت ښه نه دی کېدای شي چې څه پرې وشي سر زوري مه کوه ډاکټره دلته زما صلاحیت دی نن د هارون د زوی واده دی ډاکټره واده ته یې ډالۍ ویوړه ترهګر هم لاړل چې مونه تښتي غلې شه جلۍ سمه ده سمه ده مه وارخطا کېږه ځاله څنګ نه مې لاړه شه فکر مې خرابېږي دلته ناروغ مینه کوم ځه لاړه شه ما خپل کار ته پرېږدم قمندان صاحب ډاکټر اشاره وکړه از ما فکر ته دا پوښتنه راځي چې زینب اولې د هارون د زوی واده ته ډالۍ ویوړه غلا شه ډاکټر کار دی وکړه د دې لپاره چې ونه تښتې کیدونه اندې هم ورسره لیږلې زینب واده ته لیږلې ده بیا یې کومه لوبه پیل کړې زربلا شو هغه به ونیسو یوا ګولګایا واجل دی دوام ورکا ګولګایا د هارون د زوی د واده په اړه معلومات غواړم یوا میرا بنیو تا تا مینا ور زینب ژوند یو سې ځان دې په ځامت کې نا ویته هم داسې ده هم داسې ده دا هارون آغازوی عثمان سره واده کوم زه به ډالۍ پرېږدم لاړه بشم دا هارون آغا ته ورکه د ماشومتوب ملګري رالېږلی زه تا نه پرېږدم واده ته پاتې شه همدارنګه هارون آغا په لاره کې دی راځي ته خپله ډالۍ کې هغه ته ورکه خو والله چې نه پرېږدم راځه چې خپلې جامې درته وښایم دجلی ته دلته څه کوې هېڅ کوټه کې تعویز کې خو د کم عقلې ته څه وایې آیتان زه پوهېږم چې ته له عثمان سره مینه لرې په دې هم پوهېږم چې تا ډېره هڅه وکړه چې هغه له مانه جلا کړي اوس نو زه ورکه شه پوهېږم هرومرو یې دلته څه پټ کړي
دجلی په دې معنا چې راغلی څه وایې اوس معنا دجلی اما ته لاس مړندې کوه هر څه چې کوې هر څه چې وایې حق دی دی کله چې سترګې مې خلاصې کړې ته مې وپېژندلې دواړه یو ځای سره لوی شو یو بل سره مو د واده کولو ژمنه وکړه عثمانه هېر دې کړل ووایه عثمانه ته ولې هغې سره واده کوې ها ولې ولې هغه مې بابا راوستله مور مې هم هغه غواړي پلار مې پردي هېواد کې ژوند کوي ما ورته ویلي چې تا سره مینه لرم خو هغوی نه مني تاسې چې ده نو تښتو عثمانه ها له دې ځای نه ځو که وم تښتو دوی تن کورنۍ زموږ شانه پرېږدي همدارنګه پلار مې ټول خلک په هر ځای کې پېژني که زه له دې واده نه وتښتم هغوی به مې پلار ژوندی پرېنږدي هغه به له سخت حالت سره مخ شي د پلار په اړه مې باید فکر وکړم ته رښتیا وایې ته زما خبرو ته مه ګوره تا ته خوشحاله ژوند غواړم دجلی ته خدای تن ملګری یې هغې ته راولېږلې نه ولې ګوره خیر دی هغې ته څه ونه وایې زه د خپل ځان په اړه نه د عثمان په اړه فکر کوم نه غواړم ژوند دې خراب شي هیچ چاته هم څه نه وایم زړه دې ارامه ونیسه خدای دې له تانه راضي شي اتلی ارامه ونیسه ته هر څه پوهیږو ډله همدلته ده جلیل ورور هم همدلته دی ډالۍ دې راوړې ده هو همداسې همداسې ده خو ما پسې ته راګرځي قدم په قدم ما څاري که ته وویني زلال وژني پوهیږو ته ارام اوسه ته هېڅ هم نه خبرېږي موږ یې اوس غم خورو زه باید ډالۍ ورکړم زر بېرته لاړه شم ډالۍ خو نوې بم درکړی نه بم نه دی ساده ډالۍ ده په خپلو سترګې مې ولیده هغه ما ته وښیه کوټه کې ده مخکې شه باید هیت پورته نشه نوصله کار اول نشه جلیلا ها دادا خدا یو ځلې ګورم ریختیا چه دبم نده پام کوا دا سیخکاری چه دیکار که کما خبرشتا پام کوا مخیطا دیو گرو خواه توخی او کدا څه سوای به شرفه غنا غونه ده باید لري کو اسوي سم ده زه لري کوم ماته وګوره ډاکټره
که په ولکان څه وشول. لومړی دې میرمنه او وروسته بیا تا وژنم. بیا د احساساتي خبرې وکړې ته پرته له وژلو نه په نور څه نه پوهېږې. اوس مهال ستا زوی ناروغه دی، نه کېږي چې یو ځل خدای ته دعا وکړې. ما ته وګوره، زړه مې متنګه وه، که نو نو دعا کولو ته به وخت هم پیدا نه کړي. سمه ده، سمه ده، سمه ده، ځه. تاسې په سمو خبرو هېڅ نه پوهېږې. نازا، هلک څنګه دی؟ ها قومندان صاحب، دا د هغې ډلې ډاکټر نه دی راغلی چې زما د زوی درملنه وکړي؟ ما ته دې ولې خبر نه دی راکړی؟ میرمنې زموږ لاس کې دي، څه نشي کولی. قومندان صاحب، د واده له کور نه کوم خبر شته؟ د هارون راتلو ته په تمه یو. جلی ستا نوم څه دی ووایه؟ بلې چیرته دی؟ له هغه ځای نه لاړه، ګڼه ګوڼه کې دننه شو. څه وایې؟ دا کار خو نه شو. په هر حال راځه چې لاړ شو. یو یو ته د قومندان صاحب هلته دی. قومندان صاحب، دوی له دې ځای نه لرې کېږي. جلیله صبر وکړه، اوس یې وخت نه دی. زر کوئ له دې ځای نه لرې لاړ شئ. خوشحاله اوسین ګورې پلاره، کوټې ته ځو. ستا ولاړ یې، زه لاړه شه لیک ورکړه. که نه سمه ده، که غواړې دا پرېږده. پلان مې غټ شی ځان سره نشي ګرځولی، ته لیک ورکړه، دا ډالې زه وروسته راوړم. زر کوه ته لاړه شه. سمه ده. ملګرو، یو ځل له ما سره راشئ. زه نازا قومندانې رالېږلی یم، امر بدل شو، زر کوئ راځئ. اوس د دې وخت دی چې تا ته ډالۍ درکړل شي ګرانه پلاره. Thank you.
په ناستر راغلی ها قماندان صاحب د دوی کار خلاص شو ژوندي اوسی خوشحاله اوسی پخیر راغلی هغه دا ډالۍ موږ ته ستا د ماشومتوب ملګري لېږلې ده پلاره دې مېرمنې راوړه لږ دې په تمه شي سمه ده پلار جانه همدلته لږ په تمه شه قمندان صاحب آیتن یم دوام ورکه آیتن څه دې وکړل کار وشو د هارون څنګ کې مې کېښود بس چاودنې ته تیار دی ستاسې امر ته په تمه یم ګوره هغه به هم په دوه دقو کې چاودنه کوي د وخت تیارولو بټنې ته فشار ورکه او له هغه کور نه ووځه سمه ده قمندان صاحب دا جلۍ څوک وه د هارون کېدونکې انګور وه ډېر فشار مو پرې راوړ چې دا واده باید وشي ډاکټره یو څه وکړه زینب مړه کېږي زه سه وکړم لاړ شم هغه وژغورم زه څه کولی شم دوی ټول دلته دي کیدای شي چې زموږ ډله یو څه وکړي ډېر وخت کېږي چې ما تاسې نه وی لیدلی ډېر خفه شوی وم ډېر ډېر زم ډېر خفه شوی وم ماشاءالله جلۍ هم ډېره ښکلې ده جوړه مو ډېره ښکلې ده خدای دې پکې خیر واچوي پلاره انشاءالله چې ټول عمر به خوشحاله اوسئ یو بل سره به تل مینه ولرئ اوف لرې شه د یو پلار په صفت زه درته دا وایم چې مینه د هر څه نه ډېر ارزښت لري یو څه وکړه ډاکټره پوه شوم قمندان صاحب پوه شوې که نه پوه شوم څه خبره ده ډاکټره کومه خبره نشته یوه پیچکاری ورته کوم اتر وسه تبه نه ده کمه شوې باید پیچکاری ورته وکړم خواره شای لره شای لره شای خواره شای خواره شای هارون چیرته دی؟ دنه نه دی دنه نه دی له دې ځای نه وتښتی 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 څه خبره ده مونږ عسکر یو وسلې مو ښکته کړئ لره شه لره شه لره شه لره شئ بام دی پروتوکې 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 بام دی جلیلا زینب ناوې چېرته ده ناوې همدلته وه همدلته چېرته وه لږ مخکې ووته منډه کړ ښه یې دا څه څنګه کېدلی شي بام چا ده باندې وغورځوه هغه ده هلته ده هغه ده ودرېږه هغه ده هغه ده ودرېږه خوشې مې کوي له ما نه سنبالئ ما خوشې غلې شه سازمان ته د کار کولو په تور دي نیسو جمال قمندان صاحب بم بې ځایه چاودنه وکړه هغې ښځې موږ سره چل وکړه ډله ډله راغله دا ته څه وایې ها څه وایې احمقه پوه نه شوې وایې چې څوک ګریانو د دل پسې زموږ لوبه خرابه کړه
دارل کې مشر دی جمالا دا زل تعالی معنا هیڅوک نشیش غورلای هیڅو مخکښه دا څنګه کېدلې شي څنګه دا څه وشو او زینب یو واخیسته کماندان صاحب دوی خو له مونږ سره شته با میخودون که ده هارون که دون که انگور بخطا حقا اونور کسان مو اونی بل زینب و همه جغره لا دیر خکار مو وکو سر داره وارد زلال آوری راکتر دای آقای هم ده خدای پم رسی سر آخلو خوماندان سر ده بیولت تیاره ده سمد از ماره زرکوی تاسو لار شئی دجلی سوش ول اسمانا قماندان صاحب موږ مل یو لوی مصیبت نه خیانت نه وژغورلو خدای دې له تاسو ټولو ناراضی شي خدای دې زموږ ټولو ناراضی شي ډیره بډاره شو مډاریګه ډیر شکر چې ته خی خیر ده هغه یو بل ته ورسوي اندېښنه مکه ورڅ تیریږي سمه ده دلته راشئ ووایا پلارا دا چې ټول خلک دلته شته زه دلته یم نو ستاسې دواړو کوښښنه به وکړو لاس دې خپلوم پلارا ډول ووهئ نن د واده پر ځای کوښښه ده کما دی غړلې د کسانو د مور خوړلې شو دی له پازینه ورته راو نوستلې نو زه به هم جمال قمدان ونه وسم هغه د ډلې ډاکټر او میرمنې وواژنا زر کفا هغه کار اسانه دی داسې یو کار باید وکړو چې هغه بلاوې ډېرې ودردوي دلته ډېره نږدې د کومندوی وډله ده ډاکټر او میرمنه یې راولئ زه ډارېږم ډاکټره ښکاري چې د هغه کار بدل نه موږ نه اخلي نه مډارېږه داسې نه شي کېدلی ازمو کسان دې باندې دي هغوی اوس په دې ځای باندې برید کوي ها سچې زه درته وایم ته هغه عسکرو ته ووایه هغوی دلته راوغواړه واخله یاد کار وکړه یاد د خاوند مغزه شیندل کیږي ازلان اندازې مکه واته سه کوې هغوی د دوی په دم کې مه غورځوه اندازې مکه مېرمنې پرېږده دا راځي له چې هر څه کوي ودې کې زه دا پېژنم د دې له غوسې نه نه ډارېږم باید دا کار وکړې برزل ته یې نه وایم ته څوک یې دوا مارکا خاوند مې عسکر دی موږ د ترهګرو په لاس کې یو هغوی موږ وژني خیر دی موږ وژغورئ خاوند مې د سنګوریانو له ډلې نه دی خیر دی موږ وژغورئ موږ د زلال غږ دی زلال خورې زه یم سردار دوی موږ دلته وژني سردار وروره خیر دی موږ وژغورئ موږ په کم کې یو د ترهګرو په کم کې یو سیوري سیمه کې یو موږ هلته ډېر نږدې یو راځو خورې مه ډارېږه قماندان صاحب دې سیمې عسکر په دام کې غورځوي زه د سنګوریانو قماندان لومړی بریدمن سردار مات یم
د دې فریکوئنسي نه د عسکرو هر ډله چې زما غږ اوري غوږ شي. هغې ښځې چې په مخابرې کې خبرې وکړې ځواب مه ورکوئ. هلته باید هیڅوک نږدې نه شي، پوه شوئ؟ هیڅوک دې هغې مخابرې ته ځواب نه ورکوي، پوه شوئ؟ هیڅوک دې هغه ځای ته نږدې نه شي. قومندان صاحب، زه تورن مراد چویک یم. سیوري سیمې ته نږدې موږ څه کم یو کیلومتر واټن لرو، غواړم مداخله کولو ته اجازه راکړئ. نه تورنه، پام کوئ چې هغې سیمې ته لاړ نه شئ، دا یو امر دی، سمه ده؟ پوه شوم، پوه شوم قومندان صاحب. توران د زینب واخیست قومندان صاحب. اصله دله زینب خور سره پاتې شه، امر مو پر ځای کیږي. راځئ چې ځو. کم په سیوري سیمه کې دی، خیر دی مونږ وژغورئ. قومندان صاحب، هغه احمق تورن په قزلکایا کې دی. هغوی ژوندي نیسو؟ ها همداسې ده قومندان صاحب، کم هم تشه وو. وام اورېدل، ټول راټول شئ، زر کوئ په سترګو جمال قومندانه، زر کوئ راټول شئ، زر کوئ څه ته ګورئ، زر کوئ راټول شئ. هغه تورن واسکر تاسې ونیسئ قومندان صاحب، لږ وخت سره به هم مخ نه شي. زه هم دلته اوسېږم، هغه سنګوریانو ته په تمه کېږم. ها یوازې دا دې راسره پاتې شي بس نه کوي. ازنال خې، ازنال سره ستا ستونزه څه ده؟ ته غلی شه. نور څومره په تمه کېږو؟ هغه ښځه او خاوند یې وژني. مخکې شئ، ځو. قومندان صاحب، که په تمه شو ناوخته کېږي. تر څو ډله راځي هغه ښځه او خاوند یې وژني. همدارنګه د دې سیمې مسؤلیت زموږ په غاړه دی. تسلیم و غرزوی تسلیم شید. تورانا وصله دی و غرزوی که نه وژل کیږی، عسکر دی باید ونه وژل شی. رزیلا مخکشه سرکوا. په کارت سفر کې ډلې سره یو ځای شئ. په سترګو نازا قومندانې، سرکوی مخکشه، سرکوی، سرکوی، مخکشه. توران مراد شو، یک دو ابرکه. قومندان صاحب، توران مراد شو، یک قومندان صاحب، هغه به شرفانو دوی نیولی دی. څنګه یې سردارا؟ ستاسې هغه کومنډویان نه دي؟ هغوی له ما سره دي. درته مې وویل بې ځایه هڅه مه کوه. رازیلې سردار وروره، له کم نه ټول لاړل. جلیل قومندانه ودرېږه. بې شرفې، کار مه لره، زلال سره کار مه لره. قومندان صاحب. جلیله ودرېږه، دادام دی.
ورته دی وویل چې کم تن دی هغوی اوس را دي تاسو ها ها جامې دی وباسه ولې جلیلا ماتا ورتا شوی ها خخ کاری سامادا بس لهم واخلا احمقی گولای لرون که وصله با تا تدر کبم لارم گرانی نازا نازا دی بانده را اوزه نازا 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 په ورسته یې سمڅه کې ده دومره نازالات دی باز دای رزیله تر تیزای پوره و